السلام علیکم دوستانو، زه زعفران صادقی یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې له یوې نوې ویډیو سره دوستانو. دا ویډیو یو دوستانو لپاره ده چې په اينوټ سر نه خلاصېږي، یعنې په اينوټ باندې نه پوهېږي د اصلي او بدل اينوټ ترمنځ فرق څنګه کېږي او څنګه اصلي او بدل اينوټ پېژندل کېږي، په دې باره کې معلومات درکوم. تاسې اصلي او بدل اينوټ څنګه وپېژنئ؟ دا اينوټ تاسو ته ښکارېږي، دا اينوټ تاسو ته ښکارېږي، نه یې په دې ځای کې کوم فرق شته، نه یې دلته په ترمینل کې فرق شته، نه یې په نامونه رقم نومونه لري. په نومو کې پروا نه کوي، که هر شی نوم اينوټ جینوټ انور او بل شی فرق نه کوي، هر شی نوم سیول. تاسې وګورئ په دې ځای کې هېڅ فرق نه کېږي چې دا اينوټ او دا اينوټ دا دواړه هېڅ فرق نه سر کوي. دا بل اينوټ پسې وګوره، دا ټول یو شی دی، په دې نومانو او په دې ځایو کې هېڅ فرق نه کوي، ټول یو رقم ته جوړ دی. دا بل پسې وګورم، دا پسې وګوره، خو د دې دننه په داخل په ماشین کې فرق شته. اصلي او بدل اينوټ زه تاسو ته اوس ښایم. دا یې اصلي اينوټ ده، په دې باره کې تاسو ته اوس معلومات درکوم. دې سیګانو ته وګوره، دې ته کوفلر وایي، دا وګورئ، دلته دې سیانو ته وګورئ، دا ټوله ساعت تاسو ته ښکارېږي. خو دې بورډ ته یې وګورئ، دلته دا سیګان شی تاسو ته ښکارېږي. دا اينوټ یو څه زوړ ده چې لیدلی ده، تور سوی ده، رنګ یې تور کړی ده، خو دا اصلي اينوټ دی. تاسو وګورئ، دا سیګان ټول تاسو ته ښکارېږي په دې بورډ کې او په دې بورډ کې هم ښکارېږي. تاسو دا بورډ وکتلو، اوس دوم ګور. د دې اينوټ په دې بورډ کې هیڅ مشکل نشته، دا د اصلي رقم ته بورډ ده، صحیح ده. دا بورډ تاسو ته ښکارېږي، دا د اصلي رقم ته بورډ ده. خو د دې د سکرین بورډ خواته، یعنې دا بل بورډ کې دلته تاسو وګورئ، دلته کوم آیسي شی نشته لګېدلی، دا یې دوم بورډ ده. اوس دا اصلي وګورئ، په دې اصلي کې دا څونه ایسیګان لګېدل، دلته لګېدل، دلته لګېدل، دا څونه ایسیګان لګېدل، صحیح ده. خو په دې بورډ کې دا یو هم نشته، دا بورډ خالي ده. دا لاندې بورډ چې دا بورډ او دغه بل بورډ د دې اينوټ، دا دواړه یو شی دي. خو د دې اينوټ دغه سکرین بورډ چې ده، دا دوه فرق سر کوي. دې ته موږ په اينوټ کې دوم اينوټ ویلی سو، او اوس یې تاسو ته درېیم اينوټ درښیم. دا بل یې دا درېیم اينوټ دی، دا د اينوټ درېیم اينوټ دی. دا بورډ خو هماغسې خالي ده، خو دغه بل بورډ ته یې تاسو اوس وګورئ، دې بورډ ته په دې بورډ کې په دې ځای کې دوه دانې شیان لګېدلي، دا نشته. دلته غټ کوفلر لګېدلي، دا نشته. یعنې دا بورډ ډېر خالي راغلی دی، ډېر سامان کې کم ده. ته اوس دغه اصلي بورډ سره وګوره، دې بورډ دې سیګانو ته وګوره څونه غټ دي او څونه سیګان، دلته وګوره دې سیانو ته وګوره. خو دې بورډ ته اوس راسه، په دې کې دا دوه سیان هېڅ نشته، ځای یې فل خالي ده. دا سیګان یې څونه واړه کړي دي، هغه کوم ایسیان چې دي هغه ایسیان دي. دا بل شی دې ته ډایوډ ویلی سو، دا بل شی کې لګېدلی دي. نو په دې اينوټ او په هغې اينوټ کې ډېر فرق دی. دې اينوټ ته موږ درېیم اينوټ ویلی سو، دې ته دوم ویلی سو، دا یې اول اصلي اينوټ ده، دا اينوټ یې. نو دوستانو، د اينوټ د فرق په باره کې به تاسو پوه سوي یاست. دا د کوچني اينوټ ترمنځ فرق دی. غټ اينوټ فعلا زه موجود نه لرم چې ویډیو درته پکې وښیم، په ویډیو کې معلومات درکړم چې دا اصلي دی، دا دوم ده. په هغو کې هم دا رقم ته فرق راځي. دې ته وګوره، دا اصلي اينوټ دا شاته ټول ایسیان لري، سکرین بورډ کې مکمل جوړ دی، نن هم دغسې ډک ده. او دغه د پاور بورډ چې دی، دغه هم دغسې خوندور ښه جوړ ده، که چېرته خراب شي بېرته جوړښت لري. د دوم اينوټ چې ده، په دې کې پاور بورډ د هغه رقم ته جوړ ده، خو سکرین بورډ کې فرق راغلی ده. او درېیم اينوټ تاسو وګورئ، په دې کې سکرین بورډ او پاور بورډ دواړه ډېر ضعیفه دي. نو دوستانو، د اينوټ له شکل چې مه پېژنئ، په شکل کې نومونه فرق کوي، هغه ټول یو رقم ته راځي، دننه یې باید وپېژنئ. دوستانو، که ویډیو خوښه سوې نو چینل سبسکرایب کړئ، غنټۍ بټن چې د هغه آل کړئ او شیر یې کړئ، لایک یې کړئ، کمنټ ته وکړئ، ځکه زه دا ویډیوګانې ستاسو لپاره جوړوم. حتما یې سر ګورئ، پرې ګورئ. الله مو مل شه.